بسم الله الرحمن الرحیم درنو دوستانو تاسو د مالی مدیریت پینځاویام درسی ناستې ته راغلاست وایم او خدای وکړي چې موږ تاسو تیر سوي درسی ناستې نه په خبره ګټه اخیستل سوي او تاسو دا درسونه هم چې موږ تاسو سره درلوده په خبره ورنه ګټه اخیستې وي او ټول ستونزې هم سره حل سوي وي او نور ستونزې تاسو ته په مالی مدیریت په ټوله کې او په خاصه توګه د مالی نسبتونو په تجربه تعلیل کې چې موږ تاسو ورباندې بحثونه پیل کړ پاتې نیسي. موږ تاسو په تیر درسي ناسته کې د مالی نسبتونو په هکله او د مالی نسبتونو د تجربه تعلیل په هکله هغه خپل ژور بحثونه هم وکړ او د هغې د اهمیت او په ټولیز ډول کوم ارزښت چې موږ تاسو ته درلودلی سي هغې باندې په پوره ډول او په بشپړ ډول تاسو ته معلومات درکړ چې کوم ښیګڼې او په خاصه توګه کوم ارزښت لري په ټولیز ډول مالی نسبتونه او د مالی نسبتونو په تجزیه او تحلیل نه په ګټه اخیستو سره موږ او تاسو په څه ډول کیدای سي چې هغه خپل ستونزه پې حل کړو او د هغې نه په کار اخیستو سره موږ او تاسو په ټولیز ډول وشو کوی چې نور اسره ستونزه موږ او تاسو ته پاتې نه سي. دا چې موږ او تاسو دغه مسلې ته تم کیږو او تیر درسی ناسته کې دې باندې خبره کړی کیدای سي چې تاسو هماغه درسی ناسته ته په تګ سره دا ټول موضوعات ځان سره ولرئ او د هماغه موضوعاتو نه په ګټه اخیستو سره کیدای سي چې تاسو خپل ټولیزې ستونزې ورباندې حل کړئ. موږ او تاسو په تیر درسی ناسته کې د تیر سوي خبرو تر څنګ موږ او تاسو د مالی نسبتونو ډولونه هم تاسو ته ښکاره کړو چې په ټولیز ډول موږ تاسو څلور ډوله نسبتونه لرو چې د ګټورتیا نسبت ده په څنګ کې موږ تاسو د سیالیت نسبت په ګوته کړه او دریم نسبت یې بیا د هغه پورونو نسبت ده او په څنګ کې د پانګې د مارکیټ نسبت ده چې موږ تاسو ټولو باندې ژور بحثونه درلود او تاسو ته هغه ټول معلومات چې موږ سره وو هغه باندې تاسو ورباندې ټولیز ډول معلومات ترلاسه کړه او په ټولیز ډول تاسو ورنه ګټه واخیست. موږ تاسو نننی بحث د مالی نسبتونو ښیګڼې باندې ده چې مالی نسبتونه کوم ښیګڼې لري او کوم مزیتونه لري هغه کسانو نه چې مالی نسبتونه نه ګټه اخلي او په ټولیز ډول مالی نسبتونه کاروي. تر ډیره کچه مالی نسبتونه لکه څنګه چې موږ تاسو په تیر درسونو کې ورباندې ګرځندنه درلود تر ډیره بریده په تجزیه او تحلیل کې او په شننه کې او په مالی شننه کې چې موږ تاسو کوم په بنسټونو کې دننه او په سوداګرۍ کې په ټوله کې لرو او غواړو چې وی لرو تر ډیره کچه اړین ده او موږ تاسو کیدای شي چې د مالی نسبتونو نه په ګټه اخیستو سره په ټولیز ډول وشو کوی چې د هماغه د په ټولیز ډول په اړه برخه کې د دغه نسبتونو کار واخلو او په ټولیز ډول موږ تاسو ته تر ډیره کچه هغه اړین او ضروري معلومات موږ تاسو ته په ګوته ورکړي چې موږ تاسو اوس هغه ټول ښیګڼې چې لري یو په یو هغوی باندې ګوته ایښو او په ټولیز ډول تاسو ته یې روښانه کوو. تر ټولو مهم ښیګڼې چې مالی نسبتونه لري پانګوالو یا پانګه اچونې لپاره ده ځکه چې پانګه اچونکی هر وخت چې وغواړي کوم ځای ته چې غواړي خپل پانګه واچوي یا خپل پانګونه وکړي د هغه په اړه
کیدای شي چې د مالی نسبتونو د تحلیلونو او شننو په کارولو سره معلومات ترلاسه کی او په ټولیز ډول هغه ټول ضروري موارد چې د خپل پانګې او د خپل د پانګې د ساتلو لپاره ورته اړتیا لري هغه نه په کار اخیستو سره په ډیر هغه اساسي او اسانه توګه وشي کوی چې په ټولیز ډول هغه ترسره کی او هر وخت چې وغواړي د خپل پانګې پاکله معلومات په ترلاسه کولو تر څنګ دې باندې پوه شي چې آیا پانګه یې چلته اچول سوی ورته ښه ګټورتیا لامل ګرځي او که نه ګرځي او دا دا پانګونې ته او دغه پانګه اچونې ته دوام ورکړي او کې ودروي. تر ټولو اړین او مهم ښیګڼې پانګوال لپاره دلته ده چې پانګوال کیدای شي چې دې باندې پوه شي چې دې پانګه او د پیسو په صورت کې چې کوم هغه موضوعات یا شرکت په واک کې ورکړی هغه نه سمه ګټه اخیستل کیږي او که نه اخیستل کیږي. دویم ښیګڼې دا ده چې موږ او تاسو ته روښانه کوي چې آیا کوم شرکت چې موږ او تاسو غواړو هلته پانګه واچوو او پانګونه وکړو هغه نړیوال کوم سټنډردونه او قبول سوی سټنډردونه منل سوی سټنډردونه چې شته هغه مخې ته وړي او که نه هغې نه ګټه اخلي او که نه اخلي. ځکه چې که سټنډردونو نه ګټه نه اخلي او کمپنۍ بیا هلته تر ډېره بریده موږ او تاسو ته پانګه اچونه ښه نه بریښي او موږ او تاسو بیا نشو کوی چې په ټولیز ډول هلته د پانګې نه هغه کوم ګټې چې موږ او تاسو غواړو او کوم موخې ته چې غواړو ورسیږو هغې باندې بریالی شو چې هغه ترلاسه کړو. دریم ښیګڼه دولت لپاره ده چې دولت سره مرسته کوي تر څو چې مالیات په سمه توګه راټول کړي او که یو کمپنۍ په سمه توګه سټنډردونه او مالي نسبتونو نه کار واخیستل سي او مالي نسبتونه د تحلیل هلته وشي موږ او تاسو دولت کوی شي چې ډېر اسانه توګه دې باندې پوه سي او دې باندې معلومات ترلاسه کړي چې دغه کمپنۍ نه په کوم اندازه مالیات راټول کړي. چې دا دولت لپاره یو ښیګڼې ده یو مزیت ده چې د مالیات ټولونې کوم لارې چارې چې ده دولت لپاره هغه اسانه کیږي او دولت په ډېر اسانه توګه کیدای شي چې هغه خپل مالیات راټول کړي او نور ستونزې په مالیات راټولونه کې ونه لري. سلورم ښیګڼې هماغه کمپنۍ لپاره ده چې کوم کمپنۍ چې دغه نسبتونو ته د تحلیل نه کار اخلي ځکه چې هغه کوی سي چې خپل هغه لاسته راوړنه چې کوم لري په هماغه دوره کې هغه تیر کالونو سره او تیر شوي کالونو سره پرتله کړي او دا وګوري چې دغه لاسته راوړنه چې څه کال درلودلی دا تیر کالونو سره په څه ډول دي او آیا دغه کالونو ترمنځ کوم ستونزه ورته پېښ سوی او که دا په ډېر سمه توګه مخته تللی ده او بې له کوم ستونزې سره هغه خپل ټول موارد چې غوښتلی وو هغه ترلاسه کړی. په ټولیز ډول که موږ او تاسو په لنډ ډول دغه څلور ښیګڼې تاسو ته یاد کړو چې دوه اول ښیګڼې هغه پانګه والو ته ده چې کوم چې پانګه اچوي ځکه چې په اول سر کې هغوی خپل پانګې نه
هر وخت چې وغواړي معلومات ترلاسه کوي، او دویم سر کې هغه دې باندې پوهیږي چې آیا په هماغه کمپنۍ کې چې د نړیوال استانداردونه مراعت کوي په هغې کې پانګه اچولی، یا کوم کمپنۍ کې چې نړیوال استانداردونه نه مني او نه مراعت کوي هغې کې پانګه اچولی. درېیم ښیګڼه یې دولت لپاره ده چې دولت سره مرسته کوي تر څو چې د مالیاتو په راټولونه کې ښیګڼې ولري او مزیت ولري او په ډېر اسانه توګه هغه خپل مالیات راټول کړي. او څلورمه یې د نن هماغه کمپنۍ چې دغه نسبتونو نه کار اخلي هغې لپاره ده چې هغې سره مرسته کوي چې خپل لاسته راوړنه د تیر کلونو سره یا تیر سوي کلونو سره پرتله کړي، او په ټولیز ډول هغه دې باندې پوه شي چې کوم لاسته راوړنه درلودلی او په څه ډول کیدای شي چې دغه په ټول اساسي ډول دې نه کار واخلي. او که په لنډ ډول بیا هم ووایي، په ټولیز ډول د نسبتونو نه په کار اخیستو سره شنونکي کیدای شي چې لاندنۍ سوالونو ته ځواب ورکړ سي چې آیا کمپنۍ په راتلونکي کې خپل پورونه ادا کوی سي، یا په پورونو په ورکړې کې کمپنۍ کوم ستونزې سره مخامخ کیږي او که نه کیږي. بل دا چې کمپنۍ هغه خپل شتمنۍ په سمه توګه مدیریت کوي او که نه کوي، او د خپل شتمنۍ د سنبالولو نه ښه ګټه اخلي او که نه اخلي. او درېیم یې دا چې کمپنۍ د ګټې په حالت کې روان ده او یا د نقصان په حالت کې روان ده. چې دغه تر ټولو درې مهم سوالونه چې موږ او تاسو کیدای شي چې د نسبتونو په تجزیه او تحلیل سره هغې ته ځواب ورکړو، همدغه درې هغه اساسي پوښتنې دي چې موږ او تاسو کیدای شي چې ورته ځواب ورکړو. د دغه بحث پر دوام موږ او تاسو غواړو چې د سیالیت نسبتونه پیل کړو، چې کوم نسبتونه موږ او تاسو په سیالیت کې لرو او د سیالیت نسبتونه په ټولیز ډول موږ او تاسو ته څه شی درښیي. لکه څنګه چې موږ او تاسو یادونه درلود، د سیالیت نسبتونه په ټولیز ډول سیالیت دې ته وایي چې موږ او تاسو په خپل پورونو په ورکړې کې ستونزې سره مخامخ یاستو او که نه یاستو. د نغدو پیسو د لرلو په نظر موږ او تاسو ښه وضعیت کې یاستو او که نه یاستو. دا معنی چې موږ او تاسو کوم نغدو پیسو ته چې اړتیا لرو هغه په خپل کمپنۍ کې یا په ټولیز ډول خپل سوداګرۍ کې لرو او که نه لرو. د دې لپاره چې موږ او تاسو دغه موضوعات په ښه بڼه ورباندې پوه شو او په ټولیز ډول موږ او تاسو د دې نه او هغه په ټولیز ډول موږ او تاسو په ښه توګه پوه شو، نور د دې لپاره موږ او تاسو د سیالیت نسبتونو باندې خبرې کوو چې د سیالیت نسبتونو په هکله موږ او تاسو کوم موضوعات درلودلی شو او کوم برخې سره موږ او تاسو کیدای شي چې او په ټولیز ډول هغه ولرو. چې تر ټولو نه لومړی سر کې په د سیالیت په نسبتونو کې چې موږ او تاسو د سیالیت هغه مفهوم او څرنګوالی کیدای شي چې تاسو ورباندې خبر وکړو او تاسو ورباندې پوه سئ، د دورانی هغه کوم شتمنۍ چې موږ او تاسو ورته اړتیا لرو د هغې په هکله او د دورانی پانګې په هکله موږ او تاسو خبرې کوو چې دورانی پانګې څه شته وایي. مخکې له دې چې موږ او تاسو سیالیت نسبتونو باندې لاړ شو او سیالیت نسبتونو باندې وغږیږو، د دورانی پانګې باندې غږیږو چې تر ډیره بریده موږ او تاسو ته د سیالیت موضوع روښانه کوي چې سیالیت څه شته وایي. دورانی پانګه هماغه د جاري شتمنیو او د جاري لنډمهاله پورونو ترمنځ توپیر ده چې موږ او تاسو کیدای شي چې هغه ترلاسه کړو او په ډېر اسانه توګه هغه ولرو. دورانی پانګه مساوي کیږي پر جاری شتمنۍ منفی جاری یا لنډمهاله پورونه. د بیلګې په ډول که موږ او تاسو جاری شتمنۍ که ولرو شپږ سوه زره ډالر او پورونه ولرو لنډمهاله پورونه سالور لګو پنځه سلویخ زره ډالر، اوس موږ او تاسو کیدای شي دورانی پانګه ترلاسه کړو. جاري شتمنۍ هم څونه ده؟ شپږ سوه زره.
لنډماله پورونه مسونه ده سلور لګو 15 زره ډالر دورانی پنګم تر لاسه کیږي 1,55 زره ډالر دا مانو چې موږ تاسو که غواړو یو ښه سیالت ولرو او د ښه سیالت نه په ګټه اخیستو مخته ولاړ سو موږ تاسو کیدای سي چې 1,55 زره ډالر ځان سره د نغدو پیسو په ساتلو سره کیدای سي چې خپل سیالت مخې ته ولاړ بوزو او ښه ورنه ګټه واخلو او موږ تاسو بس د سیالت په نسبتونو باندې ده چې دغه موضوع تاسو ته م درښکاره که تر څو چې تاسو سیالت باندې لږ معلومات هم ترلاسه سي او سیالت باندې پوه سوئ خو په اصل موږ تاسو به سیالت نسبتونه چې په دوه اساسي نسبتونو ویشل کیږي چې یو جاري نسبتونه ده جاري نسبت او دویم چټک نسبت یا هغه تیز نسبت چې موږ تاسو ورته ویلی سو چې په انګلیش کې ورته کرنټ ریشیو او کویک ریشیو وایي چې دغه دواړو باندې موږ تاسو به په راتلونکي درسونو باندې ژور بحثونه کوو او تاسو توجه به ورته جلبوو تر راتلونکي درس پورې د خدای په امان. Thank you.